دویم موضوع زما دا آداب اللباس. مونږ تاسو لباس اچو، د لباس د آدابو به خیال ساتو. ښه، اول نمبر ادب د لباس دا دی چې لباس کې به میانروالی کې اعتدال، نه ډېر کمزوری چې بدن دې به ښکاري او نه ډېر قیمتي چې هغه خلک د فخر او د ریا دپاره کوي. اعتدال په لباس کې. قرآن پاک کې الله رب العزت د مؤمنانو صفت بیان کړي، والذین اذا انفقوا لم یسرفوا ولم یقتروا وکان بین ذلک قواما. مؤمنان هغه خلک دي چې کله خرج کوي نو نه اسراف کوي، نه زیاتې کوي او نه څه کوي، کمې کوي. د دې درمیانه اعتدال، نو مسلمانان به دې کې خیال ساتي. حدیث پاک کې راځي، نبی علیہ السلام فرمایي، بخاری کې راځي، کلو وشربو، خوراک هم کوي، اسکاک هم کوي، ولبسو او لباس هم اچوي، وتصدقو خیرات هم کوي، خو من غیر اسراف ولا مخیلا، نه به حد نه زیاتې کې او نه به تکبر د وجه نه کې، نو هر څه به کې اعتدال سره. دویم ادب د لباس دا دی چې حفاظت بکې په نظافت او په پاکوالی باندې. لباس چې اچي نو صفا لباس باچي. کوم لباس باچي؟ حدیث پاک کې راځي، نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي، تنظفوا فإن الاسلام نظیف. تاسو خپل ځان صفا ساتئ، اسلام صفا دی. اسلام څه دی؟ ان الله جمیل یحب الجمال. الله ښکلی دی او ښکلیوالی او صفاوالی څه کوي؟ خوښوي که نه؟ خیرن انسان الله پاک ته نی خوښه. طبرانی کې راځي، نبی علیہ السلام فرمایي، النظافة تدعو الى الایمان. کوم انسان چې صفائی کوي نو صفائی دعوت ورکوي ایمان طرف ته، دعوت ورکوي ایمان طرف ته. نبی علیہ السلام فرمایي، والایمان مع صاحبه فی الجنه. چې کله ته صفائی کې، صفائی به دعوت ورکوي ایمان ته. چې ایمان در سره شو، نبی علیہ السلام فرمایي، ایمان به د خپل ملګري سره چرته یو په جنت کې. نو صفائی د جنت ذریعہ ده. د چا ذریعہ ده؟ د جنت ذریعہ ده. ابو داود کې راځي، نبی علیہ السلام صحابه کرام د جهاد نه راتلل، نو خپل مرګرو صحابو ته وصیت وکړو. څه ورته وایي؟ انکم قادمون علی اخوانکم، تاسو د سفر نه راځئ خپل ورونو خپل کلي ته. فرمایي فاصلحوا رحالکم، خپلې کجاوي مجاوي سورلې گاډې ماډې د هغه وخت سورلې او کجاوي دا برابرې کوي. او واصلحوا لباسکم، خپل لباس هم څه کوي؟ برابر کوي. حتی تکونو شامة فی الناس، تر دې پورې چې داسو خلکو کې یو نمونه شي. نمونه شامه وي، داغ ته په بدن یو ښکاره داغ ولګي او په دې ټول بدن کې ښکاره ښکاري. نو عربو کې دا متل دی که نه، چې یو سړی وایي یاره د فلان قوم میں نمایاں انداز رکھتا ہے، دا فلانے په فلانو خلکو کې یو خاص انداز لري، بالکل پکې روخانه دی، روخانه. نو هغې عربي وایي کأنهم شامة فی الناس، یاره دی داسې نمایاں انداز لري یو خاص چې خلکو کې ښکاري. نو نبی علیہ السلام فرمایي چې تاسو یو نښه شئ په خلکو کې. او بیا وفرمایل فإن الله لا يحب الفحش ولا التفحش، الله محبت نه کوي د فاحش وینا سره، د بېځایه وینا سره او بېځایه اقوالو او اعمالو سره. نو لہذا صفائی با محافظت په صفایه باندې. دریم محترمو، په خاصو ځینو کې او په خاصو موقعو کې بیا خاص کر هغه صفایه خیال ساتل پکار دي. لکه د جمعې ورځ ده، نن د اختر موقع ده، یا خاص اجتماعات دي کې خلک راجمع کی، دینی یا دنیوي اجتماعات دي، نو په دې کې به خیال ساتئ. نسائی نقل کړي، نبی علیہ السلام نه یو صحابي راغی او داسې زړې غونته کپړې اچولې وې، ګډې وړې او خیرنې کپړې وې. نبی علیہ السلام ته نه پوښتنه وکړه، الک مال؟ وایي ستا مال شته؟ وس دې شته؟ صحابي وی جی آو. وی کم مال دی؟ وی من کل المال قد اعطانی اللہ تعالی، ہر قسم مال اللہ را کړی، مالدار یم، شکر دی. نو نبی علیہ السلام ورته فرمایل چې کله الله پاک تعالی مال در کړی دی، فلیرا اثر نعمت الله علیک وکرامته، نو د الله رب عزت د نعمت دا اثر دی پتا ښکاره شي کنه. چې مال شته نو ښه لباس ولې نه شي، پاک لباس ولې نه شي؟ ورته وی لاړ شه او منډه پاک لباس واچو، نوی لباس واچو. دا صحابي لاړ او پاک لباس یې واچول او بیا واپس راغی. چې کله واپس راغی، نبی صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل، صحابي ته فرمایي، وی ګوره
بل حدیث کی عمر راضی اغا موطا امام مالک کې امام مالک صاحب نقل کړی چې یو صحابي راغی او دغه ویختم ګډ وډو پراګندا ګډ وډ او ګومنس پکې نه و ارس ګډ وډو نو نبی علیہ السلام واستول بیا شراغه ورته ګوروي هغه حال خو که اوس خو او بیا ورته فرمایل و تش هغه مخکې راغی و کأنه شیطان لکه د شیطان غونته ګډ وډ راغی ښا نبی علیہ السلام ور شیطان ویل پاک لباس باشي ویخته به وینځي ګیره به وینځي او تیل به ورکوي حدیث پاک کې راځي چې کله سړی د جمعې په ورځ را روانېږي او ولامبي بیا د خپلو تیلو نه تیلو لګوي بیا عطر لګوي ویښته ګمنځ کي بیا ښه د وخت راشي اجر الله پاک بیان کړی نو ویښتو ته به د خیره سره تیل هم ورکوي شیمپو به هم ساتي ګمنځی به هم او دا آداب دي خوشبو به هم لګي داسې نه چې ویښتو نه د خلک کرکه یا مطلب ګیره د څه داسې تللی ده څه داسې تللی ده خلک د نه کرکه کوي یا دومره اوږده ده لکه د ځینو خلکو داسې به نه کوي ښه آدابو به خیال ساتو انشاءالله العزیز پنځم ادب دا دی چې لباس اچي نو شروع به کې ښي طرف نه کوم طرف نه ځي لباس کې ټول راځي ښه که ته پیزار اچي او که ته کمیس اچي که ته پرتوګ اچي نو شروع به کې د ښي طرف نه حدیث پاک کې راځي حضرت عائشہ فرمایي کان صلی الله علیه وسلم يحب يوجبه التيمن في شانه كله رسول الله صلی الله علیه وسلم با په هر کار کې چې پاک کار بو نو په ښي طرف والے غوښولو کم طرف والے ښي طرف والے حتی نبی علیہ السلام ته نقل دي فی طهوره وترجله وتنعله نبی علیہ السلام بچ اودس کول اول به کوم اندام منځو خیر که نبی علیہ السلام با سر یا ګرګو منځول اول به کوم طرفو ښي طرف او که نبی علیہ السلام پیزار اچول اول به کوم خیر نو اچول کې به ښي طرف مخکې کې او وستلو کې به ګس طرف مخکې کې ښا او دې سره سره شپږم نمبر دا چې لباس اچي نو د الله رب العزت نوم بیا دی الله پاک نوم بیا دی دعا وکړه دعا نبی علیہ السلام نه نقل دی حدیث پاک کې راځي چې کله به نبی علیہ السلام کوم لباس اچول نوې لباس اذا استجد ثوبا نوې کپڑا به اچولا نو سماه باسمه نوم به ورته واخیستو څه به ویل امامت نبی پګړې براغه نبی علیہ السلام بو فرمایل ودا پټکې دې پټکې او بیا به پسر کو او که کمیسو نبی علیہ السلام به دا کمیس ته بیا به واچول او څه به ویلې نبی علیہ السلام بدا دویرا اللهم لك الحمد كما كسوتني اللهم لك الحمد كما كسوتني یا الله تا ما ته لباس واجب تعالی رحمت دې اسالک خیره وخير ما صنع له یا الله د دې لباس خیر د نغواړم او کوم خیر د بارش د لباس جوړ شوی دی کوم خیر د بار لباس جوړ شوی دی ستر د بارا هغه خیر د نغواړم او اعوذ بک من شره د دې لباس د شر نه د پناه غواړم وا شر ما صنع له او چې کوم شر د بار لباس جوړ شوی دی د هغه شر نه څه غواړم پناه موږ دعا شرط ویلې الکا ایوای ویلم دا نو لباس به بیا شلیږي مو سم وکارم کی او لباس سره به الله شرموي خبره وی مونږ اسلام نه دی خپل کړي خري اسلام دغه دی بل دعا درځي حدیث کې نور دعاګانې الحمدلله الذي کسانی هذا ورزقنيه من غير حول مني ولا قوه بل دعا مرغه الحمدلله الذي الحمدلله الذي كساني ما اواري به عورتي واتجمل به في حياتي دا دعا ونوې لباس الله درکو زوړ بسکی صدقه وکي سوکي زور صدقه کا چې نوې رومال دی واش زور صدقه کا نوې ټوپه دی واش زړه ټوپه سکا صدقه کا ډاکټر صاحب نوې غړې واغشتا نو هغه زړه ته ما سکه بولونه امه ته صدقه کا خبره باندې پیشي لہذا الله پاک بدی کې ساشي برکات شي ها دا طریقه دا الله پاک دې موږ ته عمل توفیق نصیب کړي او اوم نمبر ادب دا چې حرام لباس نه بزان ساتي حرام لباس د ریخم لباس دی حرام لباس نری لباس دی حرام لباس د خزو رنگ لباس دی خزي به د سړی والا لباس نه چې سړی با الله رب عزت لعنت لګلې په هغه سړو چې ځان نه خزي جوړي څه جوړي الکه ځوانان کریم مګي کنه مې وای صحیح ده کنه پدې الکانو لعنت د الله دی څه شي دی لعنت الکان یختوس او باس یو زنه بزنه کنو باس په خبره به شونډې مسری کوي دین به مو اسلامي خلافت امید سات چې دا به مال کفر رنګي ښا اوس دا لکان اوس طالبان هم مګي ښا پنش طالبان هم څه کوي دا اوس دا شي نه مګي نو په داسې طالبانو او په داسې عوامو او په سړو باندې د الله پاک لعنت ته کریم بسړې
ته دومره ذکر وکړه چې ستا په چهره مبارکه کې د الله د طرف نه روحاني نور راشي په خبره وي هر څومره کریم چومږي هغې کې نورانیت نی هغه سپېره وي ښه د الله په تلاوت په ذکر و اذکار او دیندارۍ او تهجد سره په خپل مخ کې نور راځي الله دې موږ ته هغه نور نصیب وفرمایي او ښځې نو سړي اوس هلکان به د ښځو غونته لباسونه رنګونه او کریمونه او جینکۍ د هلکانو غونته تنګ لباس نری لباس او سونډي ویښته کټکول روزي ایستل غاښونو کې فاصله پیدا کول او روزي نری کول وغیره وغیره ذالکه الله دې موږ ټول لعنتونو نه محفوظ وساتي ښه نو دا او بل ادب دا دی چې د شهرت لباس نه ځان وساتو کله کله د بوټان دی په څو شته په 15,000 روپۍ نو 15,000 روپۍ بوټان ته څه ضرورت دی خو 200 والا کړه دا جوړه دی پسو یاره دا مال د فلاني ځای ګنډلې په 8,000 روپۍ باندې نو جوړه خو په 1200 هم ګنډل کېږي که نه دا خو څه دپاره چې زه په فیسبوک باندې ولیکم او خلکو ته ووایم مشره ما دونه باندې صرف ګنډلې ده او رخ مې په دانه اخیستی دی دا حرام دي څه شی دي حدیث پاک کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي من جر ثوبه خیلا لم ينظر الله الیه یوم القیامه څوک چې کبر او تکبر د وجه نه کوم لباس راکاږي ورځ د قیامت به ورته الله پاک نه ګوري دا موضوع لږ غونته اوږده شوه بهرحال دا د لباس او د هغه لارې آداب والله دې موږ ته د عمل توفیق نصیب کړي